سلام قدرمنو لیدونکو، د نن ورځی سو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. قریشي حمدالله محب ته ویلي خوله دې په واک کې کړه، کنی پاکستان به در سره اړیکې ختمې کړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي د افغانستان د ملي امنیت شورا په سلاکار حمدالله محب تور لګولی چې د سولې دښمن قرارداد لوبوي او د سولې مخې ته خنډونه راولاړوي. ملتان کې د واکمن ګوند یا پی ټی آی د فعالینو یوې غونډې ته خپله وینا کې قریشي په حمدالله محب د پاکستان په ضد څرګندونو کولو باندې سختې نیوکې کړي او په هغه یې غږ کړی چې خپله رویه بدله کړي. شاه محمود قریشي د حمدالله محب په مخاطب کولو سره وویل خپله خوله دې په واک کې کړه، کنی پاکستان به تا سره خبرې کول هم ونه غواړي او نه به درته کوم پاکستانی لاس درکړي. د بهرنیو چارو وزیر وویل د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار باید په پرانیستو غوږونو واوري چې پاکستان ډیر ستر قیمت ادا کړی دی، خو دا یې ونه ویل چې افغان جګړه چا شروع کړه. امرالله سالی وایي د نړیوالو په مرسته د سولې رامنځته شوی فرصت نه ضایع کیږي. افغان حکومت وایي د سولې لپاره بې مخینی فرصتونه رامنځته شوي دي. د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله سالی د ملي شورا له ځینو غړو سره د لیدنې پر مهال ویلي چې نړیواله ټولنه له افغان سولې سره بشپړې همکاري لري او په خبره یې د افغان حکومت او نړیوالو ترمنځ د اړیکو او سیاسي تعاملاتو نوی باب پرانیستل شوی دی. د ده په خبره د سولې لپاره د نړیوالو په همکاري بې مخینې فرصت رامنځته شوی دی چې په هیڅ صورت به ضایع نه کړل شي. نوموړي همداراز ډاډ ورکړی چې افغان ځواکونه په ټولو سیمو کې د هیواد دفاع ته تیار دي او د ترهګرو ډلو پر وړاندې د هر ډول مقاومت وړتیا لري. نوموړي تمه ښودلې چې د سولې خبرې یوې پایلې ته ورسیږي او د روانې جګړې د ختمېدو سبب شي. خلیلزاد کابل دوهې او د سیمې هیوادونو ته په سفر دی. د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد افغانستان او سیمې ته تازه سفرونه پیل کړي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له لورې په خبرې شوې اعلامیه کې راغلي چې خلیلزاد به په دې سفر کې دوهې کابل او د سیمې هیوادونو ته ځي او د افغان سولې په اړه به له بېلو اړخونو سره سلا مشورې کوي. سرچینه کاږي چې خلیلزاد به په کابل کې له حکومتي مشرانو، سیاسي فعالینو، سیاسي شخصیتونو، مدني ټولنې له استازو او میرمنو سره وګوري. هغه به هڅه کوي چې د سولې خبرو کې چټکتیا رامنځته شي او په ټپه ولاړ حالت بدل شي. خلیلزاد داسې مهال سیمې او افغانستان د سفر کوي چې د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ جګړې شدید شوې دي، خو د سولې خبرې په ټپه ولاړې دي. د ملکی خدماتو لوړ عمره مامورین دوه اونۍ رخصت شوي دي. افغان حکومت د کرونا وایرس د پراختیا له امله په کاري رژیم کې بدلون راوستی دی. د اداري اصلاحاتو او ملکی خدماتو د خپلواک کمیسون له لورې په خبرې شوې اعلامیه کې راغلي چې د کرونا او بعد خطرونو د مخنیوي لپاره ادامې روغتیا وزارت پر وړاندې په کاري رژیم کې تغییر راوستی دی. د نوي پلان له مخې د ملکي خدماتو هغه کارکوونکي چې عمرونه یې له 55 کلونو لوړ وي او یا د سرطان، شکر او زړه په ناروغۍ وخته وي د دوه اونیو لپاره رخصت دي. عامې روغتیا وزارت بیا ویلي چې دوی د دغې وبا د مخنیوي لپاره د لا ډیرو احتیاطي اقداماتو پلان لري او له ټولو هیوادوالو یې غوښتي چې د دوی سپارښتنې عملي کړي. زابل کې د افغان ځواکونو عملیاتو کې 14 طالبان ووژل شول. دفاع وزارت وایي دفاعي او امنیتي ځواکونو د هوایي قواوو په ملاتړ د زابل ولایت شینکۍ او ارغنداب ولسوالیو کې طالبانو باندې عملیات ترسره کړل چې په پایله کې 14 طالبان ووژل شول او 3 تنه نور ټپیان شول. همداراز د دښمن یوه اندازه وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ د اتو لویو پروژو پر سر توافق رامنځته کیږي. د افغانستان او ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیرانو تازه په هرات سره کتلی دي او پر مهمو دواړه خیزو مسایلو یې خبرې کړې دي. په دې لیدنه کې هوکړه شوې چې د دواړو هیوادونو ترمنځ به د اتو لویو پروژو پر سر توافق رامنځته کیږي او د دواړو هیوادونو ترمنځ به اقتصادي، سوداګریزې، سیاسي، امنیتي او فرهنګي اړیکې پراخیږي. حنیف اتمر او رشید میردوف همداراز په دې لیدنه کې پر افغان سوله هم خبرې کړي دي او ترکمنستان ژمنه کړې چې د بین الافغاني مذاکراتو کوربتوب ته تیار دی. دوی همداراز د ټاپي پروژې، ریل پټلۍ، برېښنا، د مرمرو ډبرو پر صادراتو، سوداګریزو ترانزیت او د فرهنګي اړیکو په برخه کې د هوکړو پر رامنځته کېدو هم بحث کړی دی او بهرنیو چارو وزارت وایي چې ډېر ژر به د دواړو لورو ترمنځ په یادو برخو کې ځینې توافقات رامنځته کړل شي. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان ویلي چې هیواد یې ترهګرو ته د مالي امکاناتو د رسیدو په مخنیوي خپلې هڅې ګړندۍ کړي او دوی هیله لري چې
د فاټا یا اف ای ټی اف راتلون کې ناسته کې به د پاکستان نوم له دې سازمان خړ لیست څخه وایستل شي. خو په همدې حال افغان چارواکي وایي چې پاکستان لا هم د ترهګریزو ډلو تمویل او تجهیز کوي. دوها کې د ملګرو ملتونو پلاوی د حکومت او طالبانو له مذاکراتي ټیمونو سره کتلي. د ملګرو ملتونو یوه پلاوی په دوها کې د افغان حکومت او طالبانو له مذاکراتي ټیمونو سره کتلي دي. په کابل کې د ملګرو ملتونو د مرستندویه دفتر یا یونما له لوري په خپرې شوې اعلامیه کې راغلي چې د یونما مشر دیبور الاینس په دوها کې د طالبانو او افغان حکومت له مذاکراتي پلاوو سره کتلي دي. په دې لیدنه کې د سولې پر روانه پروسه او د تاوتریخوالي پر کمولو خبرې شوې دي. لاینز ویلي چې په جګړه کې د ملکي وګړو مرګ ژوبله اوج ته رسېدلې ده او د دې جدي اړتیا ده چې روان تاوتریخوالی باید کم کړل شي. نوموړي همداراز له طالبانو سره د ملګرو ملتونو د ماموریت او کارکوونکو پر خوندیتوب هم خبرې کړې دي. سرچینه کاږي یونما ژمنه ترلاسه کړې چې د ملګرو ملتونو کارکوونکي به خوندي او په ډاډه توګه کولی شي اړمنو افغانانو ته بشري مرستې ورسوي. دا روغتیا نړیوال سازمان وایي افغانستان ته د کورونا ضد واکسینو په ورکړه کې ځنډ راغی. د روغتیا نړیوال سازمان وایي ښایي افغانستان ته د کورونا ضد ځانګړی شوی واکسین په وخت ونه رسیږي. ټاکل شوی و چې تر می میاشتې پورې د روغتیا نړیوال سازمان افغانستان ته شاوخوا 3 میلیونه ډوزه کورونا ضد واکسین ورکړي، خو اوس تازه دغه سازمان په خپلو څرګندونو کې ویلي چې ښایي د واکسینو ورکړه آن تر اګست میاشتې پورې وځنډیږي. د روغتیا نړیوال سازمان د معلوماتو له مخې دوی هڅه کوي ټولو هیوادونو ته په عادلانه توګه د واکسینو د ویش لړۍ ته ادامه ورکړي. بل خو افغان حکومت بیا له مرستندویه هیوادونو غوښتي چې د کورونا وبا د نوې څپې په کنټرول کې ورسره مرسته وکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت هم د افغانستان پر ګاونډیو هیوادونو غږ کړی چې له دغه هیواد سره د کورونا وبا د مخنیوي په برخه کې همکاري وکړي او د مرستو لپاره خپلې پولې پرانیزي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي د جګړې تکتیکونه ورځ تر بلې خونړۍ او بېرحمانه کیږي. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون یو ځل بیا د تاوتریخوالي پر ډېرېدو اندېښنه ښودلې ده. د دغه کمیسیون مشر شهرزاد اکبر په تازه څرګندونو کې ویلي چې په افغانستان کې د جګړې تکتیکونه ورځ تر بلې خونړۍ کیږي او ورځ تر بلې د جګړې بڼه بېرحمانه کیږي. نوموړي ویلي چې په افغانستان کې د بشري حقونو د خوندیتوب تر ټولو غوره لار د تاوتریخوالي کمیدل او د سولې راتګ دی. هغه بیا هم د جګړې پر ښکېلو لورو غږ کړی دی چې تاوتریخوالی ودروي او د سولې خبرې مخته یوسي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون پر نړیوالې ټولنې او نړیوالو بنسټونو هم غږ کړی دی چې په افغانستان کې د بشري حقونو د خوندیتوب د جګړو د کمولو او د سولې د راتګ په برخه کې عملي او اغېزناک ګامونه اوچت کړي. درنو کتونکو، دا د دې سات خبرونه. تر بیا نورو خبرونو ښې شېبې ولرئ.